او د حکومت وسوال مخالفین د خبريالانو ژوند ته جدي پاملرنه وکړي. د هوډ او بدلون بنسټ په نوښت خبريال نړیوال ورځ په مناسبت جوړ شوې غونډه کې ګډونوالو په وسوالو ډلو کار وکړ چې د خبريالانو ژوند خوندیتوب ته د لومړیتوب ورکړي. د دې بنسټ مشر نصیر احمد اخترزوی همداراز په هیواد کې یو شمېر رسنیو استاد او خبريالانو ته ستاینلیکونه هم ورکړل. یو ملت او یو هیواد پرمختګ او پیشرفت د رسنیو په شتون کې دی. کله چې رسنۍ نه اوسېږي، کله چې ژورنالیست نه اوسېږي، نو څه فکر کوو چې هغه هیواد به څه معنا هرګز معنا نه لري. تاسو ته دقیقه معلومه ده کله چې د انتخاباتو په وخت اوسېږي، کله چې د ټاکنو وخت اوسېږي، همدغه مشران دي چې رسنۍ مطبوعاتي کانفرنسونه ورکوي او همدغه رسنۍ دي چې دوی غږ جوړوي.